نو کتونکو پولیس چې کم دی نو چرګې وړلي دي، خو یو انډه په 50 روپۍ ده کورنۍ. نو نن سبا انډه پیدا کوله بیا په دې یخنۍ کې چې خوري او د پاسه په مرچ چې نو ډېره مزه کوي. نو پولیس والا ده پکې دغه یو ښه شیز میلاو شوی دا وګوره دي دا چې کم دی نو دا دغه دی دی او د خیر آباد اوسېدونکی یم. او دوی زموږ نه ماته وګوره، فریزر را مات کړی، پرچې مات کړی، چرګې وړي، نسوار پورې پالش ډبي پورې وړي دي، او نقد یې وړي دي، کالي یې وړي دي. او زموږ ګناه زموږ قصور پیش وي. هسې بې څه ماته راغلي په کور او ماته زنانه بې عزتي کړې ده، وینې زنانه بې عزتي کړې ده، زموږ بې زما بې عزتي کړې. ماته وې دله دو سو او طلاقي پیش وي. ما څه وي زه یې موالم، ما خانجي زما قصور ستا زنانه قصور دي. قصور دی زمون کو جی گناہ نشتا سم مون کو وای معشوم دی بی گنے بوت لے دو دیر زیاتے را سارا کڑی دی زمون کو دیر غری بنانو سوس دا سم نشتا نا معشومانا نو نم دی جی من نے تو کو کے تلاشی غشتا پیسے موڑی ری کالی موڑی ری کمبلے موڑی چرگا نے موڑی او شیشے ار سے را نو ری او پیزر ار سے را نو ری جامو پورې را نه وړي دي، کوم کونډي یې مستري هر څه را نه بس وړي دي، ټول سامان یې وړي او دغه سکرین یې هم را نه وړي دي. نو وجه څه وه؟ اس وجه هم نه وه، بې ګناه دی یو. څه کار کوي هغه؟ کبانو کار کوي یو. تاسو ته څه ویلو تاسو ته؟ موږ یې دلته په کور بې عزتي وکړه، کنځل یې کول. بسم الله الرحمن الرحیم. زما طاهر نوم دی او اویس ورور یم. زه چې کور ته راغلم نو سیچو صاحب زما ورور بوتلی و، نو بیا یې سیچو صاحب راغی چاپه کې، نو زما رګاډو کاغذونه یې موړي. یو یې رانه چیاسي بوتلې ده، دوی رانه موټر سایکل بوتلې ده، هغې کاغذونه درو موټر سایکل کاغذونه یې رانه وړي. یو مې ته په کش ورکړی دی او یو زما رشکه ما سات رادن نه کړه، هغه یې رانه بوتلې رجي. او ما ورته وویل زموږ قصور څه دی، نو راته یې وویل تاسو غلې او ډاکوان یې او راباندې کړی. وایي ولیم دې ګورې، وایي د دې کور کاغذونه یې هم رانه وړي دي او د مور کالي مې 5 تولې وړی دي، 3 لکه روپۍ رانه دې بکس نه وړي دي، زما روزګار پیسې وي جي. نو موږ تاسو نه انصاف غواړو، تاسو زموږ مشران یې، زموږ د آواز مخکې پورې تاسو پورې. نو قصور هم څه دی؟ تاسو روزګار څه کوئ؟ لکه هغه چې د ښځو قصور دی، نو د ښځو څه قصور دی؟ زموږ د زنانه وه پسې لکه هغه لیک بوتلو په زور باندې لیک ورسره نه تللو، نو واړه بار نه راغلي دي کور کې. دې خویندو ته مور ته مې ویلي چې هغه بوزي، نو دا زنانه وه پسې وروتې وي دي پولیس والا رانیوه. نو بس هغې چې دي پولیس والا رانیوه، نو پولیس والا وویل ستاسو زنانه موږ ته لاس اچولی دی چې خبر شو. نو بس دغسې قصه وی شوې ده. وی الک نیزی مونږ سره هغه وتی ما سله بوزه ما د خپل څه دا ګنا او خای نو زه به سره لاړ شم. نو هغه بی ګنا بوتلو، نو هغه سره زور کونو په زور د بردسته بوتل. چا در باندې شکایت کړو؟ داسې څه خبره وه یاره جی؟ دا ته شکایت را باندې چا نه کړی. او دلته دې کلی ګوان کې زمونږ ته پوسو کې تاسو مونږ راځي ځت خلک یو لاله کړه دې بیجتو کو کنجران یې او جی مونږ ډیره بیجتو کړه. کمبالي هر یو شی رانه وړل، ما پریشان کړل، ما ډیره بې عزتي وکړه، په خپلې بې عزتۍ خفه یم. او دا ما ډیر ماشوم دی، هیڅ ګناه هم نشته، بې قصوره دی، ډیر ظلم مې کړی دی. تاسو دغه ټیم کې چیرته وئ؟ مونږ چې کور کې وو، خپل کور کې وو. دوی یک دم راغلل؟ او جی. ښځې ورسره وې؟ نه، ښځې ورسره نه وې، سړی وو. د دنیا سړی وو. نو سره زنانه ورسره نه وي، بس راغلل او دغه پرجې مات کړې یکدم او بره وختله، ورسې را غورځولو کمبلې نوې نوې کمبلې په بیک کې بندې وې، هغې وړې 4 کمبلې هم وړي دي. او جی د کور نه ټول سامان نه وړی جی. دا ستاسو مخامو دا هر څه دا بکسونه هر څه دې ځای نه رابار کړي دي، سټور نه بلا سامان نه وړی دي. او وی کو تاسو دا کور راته نه خالي کوي، دا نور سامان د لسوځي. دا نمبر وته خپل نمبر یې جی. زما د 86 نمبر دی، 0218 نمبر دی، دا مې د 86 نمبر دی. او دوه مې موټر سایکل دي، یو پکې های سپیډ دی او یو پکې سوپر پاور دی، او بل یو یونایټیډ دی. مې دلته په کش ورکړی جی، زه د ګاډو کاروبار کوم، لکه اخلم او هرسوم جمعه. تاسو روزګار چې دونه ګاډي تاسو لري دی او لکه صدا سے څه کوي ګاډي جی؟ دا مونږ ته دی والد صاحب مې کار با کوره، کپړې دا چپلې به هرسولې، نو دراله څه پیسې را کړې، څه مې مورکې کالي راله خرڅ کړو. نو بس جمعه په جمعه ځم او په دې ګاډو پېږم، لکه کار مې کړی ماما سره، هغه نه پېښوې لکه ورسره ناست وم.
نو راته طریقه قولی وی دا گاڑی بر پدیر ټل پدیر ټ نو کا دو می غسر تیر کړي نو اوس خپل بس چې جمیر وشي بس مونږ دل تو کوم جمعات کې جمع سر او بس نو خار ته روان چم په موټر کې چې کالی خرڅ کړي نو 15 تولې سونه پولیس څنګه دا سمې پکې د خوراکي دی جی د خوراکي واده کړي مې دا غي کالی د مور مې سپ پروتو نه غي وړي درې تولې مې د مور او دوه تولې مې د خوراکي دی او درې لک روپیا رانه دی بکس نه وړي دی جی او دې سې چو سې دا بکس دی جی دا زمون بکس دی دې کې به مونږ خو دا زمون د کار او کار ورکوټه بکس دی لکه دې کې به مونږ جی خو دې دا تاسو وړي دا زمون د کار او کار لکه نه هر څه دې ښه ګران کو تاسو ته دې خبرې ور دې وي چې دې ځنه دار سره غړځولې دې او دا هر څه چې کم دې دا دې ګډ وډ پراتري چې تاسو ګوره هر څه ګډ وډ پراتري ها دا بکسونه هغه ځای کې پراتو نو دا هغه ځای نه چې کم دې نو دې خورا غړځولې دا دې وي ها خو دې خو ګوره دې و چې قصورم نشته پرج مات دې دار ګوره پرج دار سره پراتري دا پرج دا چې کم دې نو واشنګ مشين دا مات پروت دې دا دا ما د نشي ها دا چرګو غل د اوس مسره چرګې میوړي خدا د دې نه اصل کی انډه چې کوم ده دا په 50 روپے ده شو ها دغه سره ګرانو کتونکو پولیس چې کوم ده چرګې وړلې دي خو یو انډه په 50 روپے ده کورانه نو نن سبا انډه پیدا کول بیا په دې یخلې کې چې خوري او د پاسه په مرچ چې نوټي رمزه کوي نو پولیس والا دا بګه دغه یو خشیز ملو شوی دا ګوره دی دا چې کم دینو دا دغه دی دا اے سی چې کم دی دا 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 چا کمرا وا دا چا کمرا وا دا جی زمون بیٹک دی دا ستا بیٹک دی ها نو نشی تماشی کوي دا څه صدا سي دغه کوي کنه ها دا مې دا والد صاحب کټ دی په کې دلته مونږ سره ودي مونږ دلته کې روريان ودي شو سالو روريان یو کنه جی نو کار نه راشي یو ولته ودي شو یو ولته دو مونږ چې دا ما پس کم دی بوتل ما سره دلته په پوم ودي شي ما وغه خپل کې غپ لګو یو بل تنګو را تنګو او دا ارسه را لدا خاطر ارسه دغه مات کړی دی خګرانو کتون کو دغه خپریک دا لکه د دوی خبره خو تاسو وره دي نو دا د پلانګو پولیسو ته گیټو مړل دي چې دا بار اپټ گیټ چې کم دی نو دا وګوره نو اوس د دوی خبرې مې خو زه بار دلته کې خلک اوس موجود او هغه نه لیک تاسو کوم السلام علیکم څنګه لخي خیر دی دا سي ا رور دی پیجنی او پیجن ګاوري څنګه دی نو دی خو ټیک ټیک خدا خو زنانې د لارې دی والي دی دا ګوره او تو ګوره په دې خلک زی دا گیټ ته وړي دی نو په کار دی لک کو سکړي خو هغه باغی ته پته دی بخپل کو سکنو دی نور خو سکړي نه دی کار دا کوم علی کې چې بوتل دی او نو راغه بس راغه نو دا غریبانه د زنانې دی بار رو دی دا ګوره او ته دا لار ته سړک ته نو دا گیټ خو ته د خپل د خلک د خپل عزت د پار لګي چر زما کور زنانه بچي نو چې دا بچ نه زمونږه دا مقامی تانی سی چوچ دی میرا بانی دو کی دا گیٹ میٹ تو اترا کیو کو دا لکس خبر اتری اغه دا غی سر خپل را کی نور کور خو ټول کور خو غلط نه دی کنه خدا یو کس په غلطی نو خیر دا غی سر خپل کار و یو کیو دا دی دا گیٹ میٹ او سامان مامن یخنی دا جمع دی نو لګ د خدای د قهر هر په کار دا ټول کور په مخه راغست زنانه دي غریبانه کلی یو خوا څوک چاله څوک بوله تولی ورکی صادر نو دا خو جمع دی نو الف خان صاحب دا سه کار دے دا میرا بانیو کی چدی لاگی تو نا او دا سامان دے ول روڑی باقی دا لک منگا دغه نہ کو من تا پتہ نشتا چا کار سی یا نو دا خبر وی چ با بکس ورغ پیسی او کالیر سے راغ شو با وتی م کو دای کی خود منگا ټول روزگار دے من بخروس کوس چ تما نہ دا و یو سینو ز خو تا دے الله سری ته پری خو دما نو ته و عالم داری جی دا و گور خونه می وین داری بی تو سوی دی بارکی بس دا خو ی خپل کار روزگار کې غریب چنجی چلے او اچنجی خپل خرڅه یو وخت لی بل دغه کوي نو زیاتې و سره شي دا کوم چې بوتل د سغلاګانی به کولی بس دا خو دغه خپل عمل لږی کنه او دا عمل پکښته نو بس هغه کې امشته خو دغه سزا خو دی نه ور کوي کنه نو دا کوی کې تور سری دی دغه دی کنه دا د غریب دغه بلاره بوډا بلاره دی او جو صحیح بابا تر خپل دی زوی ست تصدیق کی چې دا کم د وجه پتا سره بابا بالکل صحیح سړی پیسې د لروړي خړې نه پیسې مان کې غوښتل مونږ ته سپوره غواړو نه راغله چې مونږ پیسې سونو مرې دی
18 سال نه دی نه 17 سال 16 17 سال کې وای ما نه درې کال کشر دی هغه ما پس درې کال پس هغه شوی نو ما ته دوه یا چې څنګه دا ما دوه درې نه و چې هغه بخپل عملی نو داسې سامه دی داسې جی هغه مخ کې دی کسانو سره غلو سره مرګره شو لکه را موبایل به خلکو نه په تختو لري په چیک باندې هغه کار کې مخ کې خدا و میاشت ته میاشت کې کال چې هغه مکمل توبه وسته مونږ ول قرآن مجید راغښت تا ول ورو تاڼې ته بتل ول ته به سٹام لیکل ول ته کې به خپل تصدیق کړو هلته کې مولا جی تصدیق کړی دی تاڼې ته مونږ ورغلي وو خپل تصدیق هر څه ماته کړی دی هر څه چې مونږ دا هلک مکمل صفا کوو او دا مونږ مکمل دی بغلاګانې هر یو شینه د توبه وستې را مکمل صحیح ګرانو کتونکو تاسو خبرې واورېد په دې اخیری کې خبره راغله د یور ورانکاري په وجه باندې ټول کور دغه دی ذلیله خوار پریشانه بړستلې ته لاړې کمبلې ته لاړې چرګان ته لاړل د کور ګیټ ته لاړ ایسی بات شورش کی تے لاڑی گاڑی تے لاڑ کاغذوں تے لاڑ دا بکس نہ درین لاکھ روپے لاڑی سر زر چکم دن آگا یوڑ لی شو او دا چکم دن دا میٹر دے دیم پا کی بیل کٹ کڑے دی چی دیکھ سر ایسا کار خودے بیلی کٹ کولا آگا سیگان و پروجون و دا غی چی ماتول تا دا غی سا قصور نوڑی بیو سیب نزد دا غوختا نکو ما چی دا غی کس دا کلی خلاکم بای دیم بای خواگا کسا قصوری غلی ثابت پی بی دا سی وی نو سی دا ولکه دا نور رواني چې کم دی دا قانون په لاس کې راستي بابا نیا سره اوسېدو د غلط تخته کور دی دلته به تجي بیا لا ته رمون به تی کور تر چکر کیګنو ورا دا خدغه دروان کاری په وجه باندې چې هغه باندې خو یو ټیم تیر شو نمبر 10 کې خودی کنه او حالات کړی دی خدا نور دا نور ټول نقصان چې کم دی چېړي زمون کور بي زتی دی والي ورا دا دغه یو رور په وجه باندې کنه خدا نور دا زیاتې کړی دی چولټې زیاتې کړی دی دې مونږه مزمت کو چې دوه نار څه کم دی نو دا د دې څه قصور چې ته پجم ماته دام ماته دام ماته دا دا خډه راجیبا شانته اسې چې څه د پړنګ په حدودو کې خلک ډیر زیات خوخی خلک در نه ډیر زیات مطمئن دي او دا دا خلک هم در نه مطمئن دي زم در نه مطمئن ما پاپا دې کې چې کوم کاله مو خرصو مسجد لړه کې زو خو په ډاډړو وزه ما دې میسچو سه براغلی نه برانه سوک شوکا کوي نه برانه او چې کله نه راغلی نو تلغه لاګان نه کیږي خو سه چو سه د یو کس په وجه باندې د دې ټول کور ته د نقصان ولی په دې باندې خلک ورخه پکېږي او زوره ور الله دې دا الله دا وپنه مې ری دلی غریدا دا غریب سړی دا وپنه دې دا بروخي جنو دغه شان دي چې کوم د لاندې راپوزي دي نشي کولی نو اخره کې دا خبره روته خدا نه وروته بیا به زماده خبره سټایل بل شانته خو روته دروانکارو خلاف دا اسپروشو خلاف د سودخورو خلاف یو او دغه شانته د شوکو ډاکوانو دغه خلکو خو چولټ خلاف یو یو سړی بزان له په غریبه کې موبایل والی او ته برا شو به دي تخته یا بل سو کې نو پولیس سره تاون پکار دي چې سره رډار نه لګیدل د دې کور د نشاندۍ بم چا کړی وی خو دې سره سره دا دون لوی نقصان ډیر کافی نقصان د دوی شوی دی د دې زاله په کار ده او دا پولیس انتظامی له په کار ده.